قرآن کریم کی اللہ تعالی فرمائی وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ مَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا سوک چو لٹی د اسلام نا علاوہ زان لد جوان تیرولو یو طریقہ چی پاگی بانی دے وی زبا جوان تیرو ما فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ بالکل بداد دنا قبول نکڑیشین وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ او دے بابا آخرت کی تاوانیوی دنیا کی عمل فضل لارو دنیا کے مال لگو بدن لگو وقت لگو فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ چی اسلام نا علاوہ مال خرچ شو اسلام دا قانون نا علاوہ بدن لگید دا اسلام دا قانون نا علاوہ وقت لگید نو دا وقت فضل لارو دا پدبان دی وبال لے دا مال پدبان دی وبال لے دا بدن چی دے نو دا پدبان دی وبال لے فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ بالکل باتنا قبول نکڑیشی دا اسلام نا علاوہ دا نبی علیہ السلام دا طریقینا علاوہ مال اگٹ نو دا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ مال لگو فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ دا اسلام نا علاوہ دا نبی علیہ السلام دا فرمان نا علاوہ دا نبی علیہ السلام دا طریقینا علاوہ د چې ده نزان لخپل یو نهج جوړ کړو یو طریقه جوړ کړو پاغي باندې ټول رز چې یو سوري وهله ځان یو کړو منډي او تړلی والی جلسی او جلسونه او کړل خود اسلام نه خلافو فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ دا په باندې وبال عامله ناصبه ځان یو مل کو ستړستو معنا د دې الله تعالی په دربار کې اس قیمت نشتره نو الله تعالی موږ له ژوند تیرولو طریقه را کړی دا ان الدین عند الله الاسلام یقینا د ژوند تیرولو طریقه دا الله تعالی په نسبانه هغه اسلام دی الله تعالی د نږدې کېدو ذریعہ الله تعالی دربار ته نږدې کېدو ذریعہ اليوم اکملت لكم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لكم الاسلام دینا اليوم اکملت لكم دینکم اللہ استاسو دین میں پورا کو دو گد کی خودو زائب کی نشترے دو جوان تیرولو طریقہ میں در لپورا کڑا مولا لقاری رحمہ اللہ تعالی ذکر گئی فلا نحتاج فی تکمیلہ الى امر خارج من القرآن والسنہ دی اسلام پا پورا کولو کی منگ دو قرآن و دو سنت نا علاوہ نورو رسمونو تا نورو طریقو تا نورو قانونو تا نورو ایزمونو تا محتاجا نیو منگ دو جوان تیرولو طریقہ اللہ تعالی منگ لپورا کردہ کہ زمان اخلاق دی نو آغا پہ اسلام کی پورا موجود دی کہ زمان جماعت دی نو آغا پہ اسلام کی موجود دی کہ زمان حجرہ دا نو پہ اسلام کی موجود دا کہ زمان بازار دی نو پہ اسلام کی صدے موجود دے کہ زمان تانا تحصیل اسپتال لے نو پہ قرآن و پہ اسلام کی صدے موجود دے اليوم اکملت لکم دینکم اللہ تعالیٰ ویتا سلماد جوان تیرولو طریقہ بالکل سکڑا پورا کڑا واتممت علیکم نعمتی او دامی او احسانو چی پتاسو میں اوکو داد جوان تیرولو طریقہ در کول چیونو دا یو احسانو دا یو انعامو واتممت علیکم نعمتی پورا مکڑا پتاسو بانی اخبل محربانی ورضیت لکم الاسلام دینا او تاسو چې په اسلام باندې ژوند تیروئ نو زه به رضا کېږم ورضیت لکم الاسلام دینا خوښ مې که تاسو لره اسلام د ژوند تیرولو طریقه یعنی تاسو مې په دې خوښ یې